دا سولې او ثبات په ټینګښت کې د خپل نظام همکار او ملاتړ یو. دا څرګندونې د الینګار او دولشاه ولسوالیو یو شمېر دیني عالمانو، قومي مشرانو، جهادي قمندانانو او ځوانانو چې د ولسمشر سلاکار عبدالهادي وحیدي ملتیا کوله، د لغمان والي محمد آصف ننګ سره د نوموړي د مبارکۍ په موخه په لومړنۍ لیدنه کې وکړې او زیاته کړه چې د یادو ولسوالیو ولسونه د سر په قیمت د خپل نظام څخه ملاتړ ته چمتو دي او په دې لاره کې به له هېڅ راز همکارۍ دریغ ونه کړي. په دغه کتنه کې د راغلو مشرانو، دیني عالمانو او ځوانانو په استازۍ د علماو د اهل سنت والجماعت د خپلواکې ټولنې مشر مولوي فرمان الله خونزاده په خپلو خبرو کې د ملي یووالي له حکومت څخه د خپل ملاتړ تر څنګ لغمان والي ته ډاډ ورکړ چې د امنیت، انکشاف او په نورو برخو کې به د ولایت مقام د برنامو او پروګرامونو په ښه تطبیق کې ورسره د ولسونو د همکارۍ په راجلبولو کې مرسته وکړي. دوی له ښاغلي ننګ وغوښتل څو د امنیت، انکشاف او حکومتوالۍ په برخو کې د لا نورو پرمختګونو او لاسته راوړنو لپاره خپلې هلې ځلې ګړندۍ کړي چې د لغمان ولسونه د سکون او آرام ساه واخلي. وروسته لغمان ولي محمد آصف ننګ د دوی د هر اړخیزې همکارۍ له ډاډ څخه په مننه زیاته کړه چې د لغمان ولایت د امنیت، انکشاف او نورو برخو د پرمختګ لپاره اساسي او بنسټیز پروګرامونه په پلان کې لري، خو نوموړي د دغو پروګرامونو په تطبیق او عملي کېدو کې د ولسونو همکاري او ونډه اخیستنه ضروري وګڼله. ښاغلي ننګ زیاته کړه چې د روانو ناخوالو د ختمولو لپاره د حکومت سره سره د ولسونو قوي ارادې ته اړتیا ده، څو په دغه لاره کې د خپل نظام سره یو ځای اوږه پوږه دا مبارزه مخ ته یوسي. لغمان ولي همدارنګه د ټولنې د بهبود او ترقۍ لپاره د ملت په ویښتابه د ټینګار او تاکید تر څنګ وویل چې اوس د دې وخت را رسېدلی څو د دې هېواد هر وګړی د یادو اهدافو د ترلاسه کولو په موخه د یو ملي فکر تر چتر لاندې خپلې هڅې او تلاشونه وکړي څو په هېواد کې د روانو بدمرغیو او ناخوالو مخه ونیول شي.